او زړګیه مینه کول نور څه نه دی. زړګیه مینه کول نور څه نه دی، د ځان په خپل تبعی کول دی. زه بشیر وفا وفا پسې ګرځېږم، زه بشیر وفا وفا پسې ګرځېږم، زما دغه یو آشنا وه، بې وفا خو نه وه. السلام علیکم ګرانو قدرمنو اوریدونکو، علاءالدین حشمی یم. رنگین مخام په خبرونه کې یو ځل بیا زما لخوا سلامونه، نیکی هیلې احترامونه مې ومنئ. رنگین مخام په خبرونه ته انور نصیب او بشیر وفا د پاس مندرایو او بنگش کوم سره تعلق لري، د هغه اوسیدونکو د مخام بلله ده. او زه احس کوم د پروګرام د شنواز بکیر په ده ښکلی هزار شعر سره، چې ګرځېدم په خپل سوري پسې لمر ته راغلم، چې ګرځېدم په خپل سوري پسې لمر ته راغلم، د یو سړي په سر د کومې دنیا سر ته راغلم. راځی او نن به تاسو ته یو غزال وایم. مزدیګر ډیر زبردست، ډیر ښکلی موسم ده، د بګن په علاقې کې یو. دا غزال دی چې بې یاره هسې وختیری کول دي، بې یاره هسې وختیری کول دي، د اور لمبو کې زندگی کول دي. بې یاره هسې وختیری کول دي، بې یاره هسې وختیری کول دي، د اور لمبو کې زندگی کول دي. په حال د جون زما خبر نشو څوک، په حال د جون زما خبر نشو څوک، هسې کڼو ته تللی کول دي. او زړګیه مینه کول نور څه نه دي، زړګیه مینه کول نور څه نه دي، د ځان په خپل تبعی کول دي. په ما زړګی خندا اسانه نه ده، په ما زړګی خندا اسانه نه ده، لکه په غم کې د خدي کول دي. او چاته یو کار چاته بل کار اسان وي، چاته یو کار چاته بل کار اسان وي، او ماته اسان ده شاعری کول دي. ډیره مننه. چاته یو کار چاته بل کار اسان وي، او ماته اسان ده شاعری کول دي. نصیبه مکړه پښتنو کې مینه، نصیبه مکړه پښتنو کې مینه، ځان او زړګي سره زیاتی کول دي. مو سره یو غزال دی، چې زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. زما په مخنی اوښکې راغلي، څه ګناه خو نه وه. ما خو د څو خبرو سوال ورته په مینه وکړو، تا خو مختا کړو یاره، ما ویل جرګه خو نه وه. زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. رقیب ویل یار دی رفریق دا نوره مخ وړوه، رقیب ویل یار دی رفریق دا نوره مخ وړوه. زما یو نیم لکه خرشه وه، سیاوا خو نه وه. زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. یار می رقیب سره بازار کې په چکر ولیدو، زما بدن په دګیدو شو، زلزله خو نه وه. زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. نور می رقیبه له دسترګو نه فنا شه کنه، نور می رقیبه له دسترګو نه فنا شه کنه. زما خو دواړه سترګې سری دي، سنشا خو نه وه. زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. نن می پریږده وه رقیب درته زه وژنم یاره، نن می پریږده وه رقیب درته زه وژنم یاره. زما په لاس کې خو خنجر و، تماچا خو نه وه. زما په لاس کې خو خنجر و، تماچا خو نه وه. زه بشیر وفا وفا پسې ګرځېږم، زه بشیر وفا وفا پسې ګرځېږم، زما دغه یو آشنا وه، بې وفا خو نه وه. زما خو دغه یو آشنا وه، بې وفا خو نه وه. زما خو تا سره کیسه وه، سلنجا خو نه وه. ډیره ډیره مننه کوم ستاسو نه، ستاسو پروګرامونه. السلام علیکم. ها ګران قدرمنو اوریدونکو، رنگین مخام خپرونه مونږ د دې کې اختتام ته رسو. رنگین مخام خپرونه کې بهر مسافران سکون دی ماحول، لکه خالد دبئی نه، او یسمین دبئی نه، او رشید سعودی نه، ضیاءالدین سعودی نه، او ابراهیم خان قطر نه، او زلنورین قطر نه،
دو خلکو او دین ایلوا ډیر کسون دي مهو شیرونه ځنه کسونو کې رستولې دي خو مکان نشته سو شیرونه ویو مهو مخ په کېږي د خبرونه خوښ کرنن خبرونه مو مهو ته ډلې ده. کرم نیوز.